کې او همداراز له تاوتریخوالو سره د مبارزې په برخه کې او د ښوونې او د روزنې په برخه کې 2010 کې ټول اول ما یو سنټر جوړ کړی ټریننګ سنټر چې په هغه کې ما 800 شاګردان لا اعلان درلود چې ما دا اوس هیڅ کوم فیس نه اخیستی او خاص د ځوانان حتی بوجاګان زما سره وه او هغو نه یې هم درس وایه دوم کمپاینونه موږ درلودل هرات ولایت کې موږ یو کمپاین جوړ کړی چې په د ښار په څو نقاطو کې مهمو نقاطو کې موږ خیمې کېښودې او اعلان مو وکړ عمومي چې هر څوک که جامې لري کوټ لري پیسې لري خو موږ ته دې راوړي موږ به هغه ټول راټول کړه بعد هغه پروسس کړه پرې مو له پاکټ وکړه هغه کورنۍ چې زموږ سره سخت وه او ضرورت یې درلودی هغه ته مو توضیح کړه دوم په هرات ولایت کې معتادینو کچه ډېره لوړه وه موږ 3 میاشتې معتادینو په باره کې تحقیق وکړي چې دوی ولې معتاد سوي دي د کومه ځای راغلي دي او څه رای حل موږ دوی ته لرو حتی دوی یو شهرک هلته جوړ کړی و چې خاص معتادین وو نو بیا هم موږ وکولی شو چې د دوی شهرک خراب کړو اوس په هرات ولایت کې شکر څو مرکزونه دي د معتادینو لپاره چې هغوی تداوي یې کوي بې له کوم فیس او پیسو څخه دریم موږ د ځوانانو سره یو ټیم یو چې په هرات کې موږ ګرافیټي کمپاین درلودی پر دیوالو باندې مو ټول د سولې شعارونه لیکله د تعلیم تحصیل شعارونه لیکل په ولسوالیو کې چې د دې طریقه څخه موږ د نوي نسل ځوانان او ماشومان وهڅوو او یو ذهنیت د علم تحصیل او د سولې ورته ورکړو دریم موږ جلسې او غونډې کوچنۍ او غټې غونډې مو درلودې چې ځوانانو لپاره او خصوصا د ښځو یا مېرمنو لپاره چې د دوی په ضد باندې خشونت یا تاوتریخوالی بند سي او دا مؤثره مو وه چې زما خپل ډېر شاګردان دي چې هغه په بد حالت کې وه یا بد وضعیت کې وه خو شکر اوس ښه دي او په نړیوالو برنامو او رقابتو کې ګډون کړی دی دوم بله موضوع دا ده چې موږ هغه مسؤلیت چې یو شهروند او یو ځوان لري هغه مسؤلیتو باندې موږ کار کړی او ځوانانو ته مو دا وښولي چې موږ څه مسؤلیت لرو او موږ باید څه وکړو چې یو مثال یې د ښار پاکول دي چې موږ اشر کمپاین درلودی چې څو ځلې مو ټول ښار پاک کړي په شخصي بودیجې مو هلته سطلونه رانیول د زبالې چې دا یو فرهنګ سي په فرهنګ سازۍ باندې موږ ډېر کار کوي او بل ما خپله په هرات ولایت کې ځوانانو لپاره رادیویي او تلویزیوني برنامې درلودې چې د هغه په طریقه څخه موږ خپل کمپاینونه کول موږ هڅول ځوانان چې باید راسي او شکل سي په ټولو برنامو که سیاسي دي که اجتماعي دي که فرهنګي دي زه په دې عقیده یم چې زموږ اوسنۍ ټولنه په بل هېڅ چا نه سمیږي بې له ځوان نسل یې کولی شي چینج راولي نو ځکه زما ډېر فوکس په ځوانانو او ماشومانو باندې ځکه چې دوی نوی نسل دی او دوی باید کار وکړي ستاسو کارونه په تېرو وختونو کې څرنګه چې تاسو وایي ټول فعالیتونه په هرات ولایت کوو او ستاسو د ښو فعالیتونو له امله تاسو ته جایزه هم ورکړل شوې ده اوس تاسو جایزه ترلاسه کړه څرنګه چې تاسو مخکې هم وویل چې له دې وروسته به ستاسو کارونه نور هم ډېر شي فعالیتونه به په بېلابېلو برخو کې ډېر شي افغانستان 40 ولایتونه لري اوس تاسو څه ډول نور پروګرامونه لرئ مثلا اوس ستاسو په بېلابېلو برخو کې د نشهیي توکو سره د مبارزې په برخه کې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالو په برخه کې د سولې په برخه کې ستاسو ټول فعالیتونه په هرات کې وو په نورو ولایتونو کې هم ستونزې شته دي اوس تاسو څه ډول پروګرامونه جوړوئ نورو ولایتونو کې تاسو څه ډول کارونه کوئ څه ډول ټیمونه جوړوئ مثلا اوس ستاسو ملګري یوازې په هرات ولایت کې دي ستاسو ټیم هلته دی دا ټیم څه ډول پراخوي مخکې موږ محدود هرات ولایت کې نو په هغه فزیکل اکټیویټیان چې موږ درلودل هغه موږ ویلی چې د هرات په جغرافیه کې دي زه خپله په هرات کې د ټولنې مسؤل یم اشنا نړیوالو ځوانانو ټولنې چې دا نړیواله ټولنه ده دا یوازې د هرات ځوانانو لپاره نه بلکې د ټول افغانستان نواتو داسې ویلی شو چې نړیوال په سطحه باندې ځوانانو ته دوی اپورچونیټیان یا فرصتونه پیدا کړي بین المللي کنفرانسونه ملي کنفرانسونه تخفیف یا ډسکاونټ د بورسیو لپاره اسکالرشپ فل اسکالرشپ موږ دا ټول څو هېوادونو سره پوهنتونونو سره موږ کنټراکټ یې کړی په دې معنا ده چې تاسو ملي او نړیوال اهداف لرئ خو دا فرصتونو ته اړتیا لري یو څه اسانتیاو ته اړتیا لري چې تاسو ته باید برابرې شي او تاسو په بېلابېلو برخو کې فعالیتونه وکړئ همدغه څو برخو کې چې تاسو وویل اوس څه کوئ تاسو له دې وروسته
څنګه مخکې اهداف چې موږ درلوده برنامې چې موږ درلودې هغه خو جریان لري او زه هم په دغه فکر کې یم چې یو فرصت ماته پیدا شي یو اپورچونټي یو لاره پیدا شي چې زه وکولی شم خپل فعالیت یا اکټیویټیان چې لرم دا د افغانستان په سطحه کوم یو د هرات ولایت ځوانان د دې څخه ګټه وانه کړي ټول افغانستان ځوانان په دې ته ضرورت لري خصوصا زما د ولایت چې زه د هلمند ولایت یم خو زه اوس وینم هلمند په څه حالت کې دی ما هلمند په ولایت پر ځوانانو هم کار کړی دی په هرات ولایت کې خو تاسو معلومات کېږي چې د ځینو ولایتو امنیتي شرایط ډېر خراب دي هلته څوک نشي تللی کمپاین نشي کولی او هلته کار نشي کولی او دوهم کلام کې داسې یو فرصت ته موږ ځوانان ضرورت لرو چې موږ په داسې فرصت راکړي یو څوک چې موږ د هغه فرصت څخه صحیح کار واخلو چې په تاسف سره تر اوسه پورې هېچا وایي البته د ملي یووالي حکومت کله چې جوړ شو یوه ژمنه یې دا وه چې د ځوانانو لپاره به دوی ډېر فرصتونه برابر کړي په بېلابېلو برخو کې او بله موضوع موږ د اطلاعاتو فرهنګ وزارت په چوکاټ کې یو معینیت هم لرو د ځوانانو لپاره دغه معینیت څومره تاسو سره مرسته کوي او له افغان حکومت څخه ستاسو مهمه غوښتنې څه دي چې تاسو ته دا غوښتنې پوره کړي لومړی سوال مو دا و چې د ملي وحدت حکومت وعدې درلودې خو دا ټولو ته ښکاره خبره ده واضح خبره ده چې هېڅ وعده یې نه ده پر ځای کړې په ټولو کې ناکامه دی او اوس زه یو ځوان یم د ځوان په صفت ما سره هېڅ نه دي سوي او هېڅ چانس فرصت اپورچونټي ځوانانو لپاره نه دي ورکول سوي او معینیت یا وزارت اطلاعات فرهنګ معینیت د ځوانانو مخکې هم موږ هېڅ ډول د معینیت سره نه درلوده هېڅ مرسته موږ د معینیت څخه نه دی لیدلې خو ډاکټر صاحب کمال سادات چې اوس راغلی دی نسبتا تکړه دی مو مخکني معین صاحب ته خو زموږ هیله هم دغه ده زموږ آرزو هم دغه ده چې دوی هغه خپلو په قانون پر اساس باندې کوم مسؤلیتونه یا مکلفیتونه چې دوی لري هغه دې پر ځای کړي او د افغانستان ځوانانو سره دې مرسته وکړي فرصت یې په لاس ورکړي چانسونه دې ورته ورکړي دا د محدودین ده د لیاقت شایستګۍ پر اساس دې ورکړي نه وابطه او شناخت پر اساس خو زما دغه هیله ده او دغه هم آرزو ده د حکومت څخه چې پر ځوان نسل باندې فوکس وکړي فکر وکړي او پر دوی باندې سرمایه ګزاري وکړي ځکه چې په زوړ نسل موږ هېڅ تغییر ونه لیدی او افغانستان ښه نه شو که چیرې دغه ځوان نسل هم داسې بېلاري ته ولاړ شي او د هغو په شان شي افغانستان باندې ډېره توره او تباه وي د وروستۍ پوښتنې په توګه که راته ووایې د یوه ځوان په حیث د ځوانانو څخه ستاسو غوښتنه څه ده په دې وروستیو کې ستونزې ډېرې شوي دي یو شمېر ځوانان د کار لپاره بهرنیو هېوادونو ته ځي یو شمېر ځوانان څرنګه چې تاسو ویل نشهیي توکو ته مخه کوي ځینې نور له وسله والو مخالفینو سره یو ځای کېږي خو یو شمېر ځوانان دي چې سبقونه وایي یو شمېر ځوانانو ته زمینې برابرېږي ډېرو ځوانانو ته زمینې نه برابرېږي په عمومي ډول د ټولو ځوانانو څخه ستاسو غوښتنه څه ده زما غوښتنه د ځوان په صفت د یو ورور په صفت ټولو ځوانانو څخه دغه ده چې د خدای وروسته وګورئ اول خو دا مهاجرتونه پرېږدئ هېڅ ځای هېڅوک موږ ته ځای نه راکوي موږ بېګانه ګڼي که څوک چې بېګانه وي هغه ته څوک هېڅ هم نه کوي نه مرسته ورسره کوي هغه انساني حقوق یې هم نه ور پر ځای کوي وینې هستې موږ ته چې په کښتۍ کې مرې پولیس یې وژني بندي په کمپو کې مرې ته موږ هم مرې خدای وجهه وګورئ په افغانستان کې هم کار شته هم تعلیم شته هر څه شته خو لږ دی لږ وخت به موږ مشکلات لرو ستونزو سره به مخامخ یو خو د ځوان هغه نیرو دی ځوان هغه امکانات ځان سره لري هغه باید تحمل وکړي هغه باید صبر ولري هغه باید مقاومت وکړي د هر مشکل سره او دوهم هغه ځوانان چې بېکاره دي هغه نه مایوسه کېږي هلې ځلې دې وکړي یوازې اداري دوايي نه دي خصوصي بخش کې دې کار وکړي خصوصي کارونه ډېر دي ځوانانو لپاره خو دوی دې ځانونه ورسوي دوی لیاقت پیدا کړي حتما کار ورته پیدا کېږي او هغه نشهیي توکو په بخش دا خو اسلامي انساني او د هرې نګاه څخه دا غلطه لار ده موږ ځوان کلم په نشهیي توکو اخته شي دا معنا لري چې هغه ځوان نه دی او هغه په ژوندي انسان باندې نه حسابېږي او که چیرې دا تعداد کچه لوړه شي نو زموږ ټول ځوانانو آینده به خراب ډېره مننه د سولې د جایزې ګټونکی رحمت الله نورزی صاحب هڅه راشي د خبرونو دوام تر